سرپرز حکومت د سه‌شنبه ورځې نه وخت دغه فرمان په خپرهولو سره تن جوړو پرمخ د په هنتونو نو د تړلو پریکړه اعلان کړه تل وړو زاکړو وزارت دغه پریکړه د کورانه یو برخونو تر څنګ د نړۍ وال برخونو لپاره ولی او لا هم دوام لري امریکا قطر ترکی پاکستان تر څنګ د اسلامي همکارو سازمان په سخته خواشني کودل دغه سازمان د یو لړ ټویټونو په ترڅ کې د اسلامي امارات پر وسې پریکړه غندلې او ګواښ کړ چې دا ډول پریکړو د لاس واخیستل شي د اسلامي همکارو سازمان ویلی چې د اخزو د زړه مخالفت باید د سرپرست حکومت اعتبار په بشپړه توګه منځه یو سي افغانستان کې د مسول حکومت لدی پریکړې ورسته چې انجن او خځې ترنا معلومي نیټه په هنتونو نه نشې تللې د اسلامي همکارو سازمان عمومي سرمنشي د غواښنونکو حکم غندې دا لوړو زده کړو وزارت د اسلامي همکاري او سازمان لپاره سخت خوشیناون کړي چې عمومي سرمنشي او د افغانستان لپاره د هغغه زنګړی استازي په وار وار او پټینګار سره چارواکو ته داسې دا پریکړو کوله پاره خبرداري ورکړي دي په هنتونو ته د خزینه محسلینو د لاسرسي په ځندولو سره سرمنشي په دې باور دي چې د بده حکومت اعتبار په جدي توګه لمنځه یوشي اسلامي همکارایو سازمان ترڅنګ د متحده عربی امارات او لزده کړو د خځو منا کول د بشري حقوقو سره غړغړونه او اسلامي لارښوونه سره ټکر کوي بللي او لا سرپرست حکومت یې غوښتي چې خپل پریکړه بیرته واخلي متحده عربی امارات یو ځل بیا ټینګار کوي چې د پریکړه او همدارنګ د منځنۍ 11 کټو په برخه کې د انجنونو مخکینه بندیز د بنسټیزو بشري حقوقو سره خسارغړونه ده د اسلام لارښوونه سره په ټکر کې ده او بایډ شیر جر ترجمه بیرته واخی سل شي ورځما خالد سعودي عربستان د بهرنوي چار وزارت دی ویلامي پخپره غوړه سره دنجونو پر مخ در پانتونو تړل له خوشينۍ او حیرانتیا ډکه پریکړه بللې او ییل دي چې ټول اسلامي هوادونه حیران کړي دي دا بهراني او چارو وزارت د افغان سرپرست حکومت په هغه پریکړه چې افغان جنوتانو ته د پوهنتون د زده کړو حق نه ورکوي د سعودي عربستان حکومت پر حیرانتیا او خواشینی سرغندوي دا پریکړه په ټول اسلامي هیوادونو کې د حیرانتیا ورده او دا افغان خزو د اساسي حقونو خلاف عمل افغان حق دا دا دی افغان خزي حق لري چې زده کړې وکړي او د افغانستان د امنیت، صحت او پرمختګ ملاتړ وکړي موږ غوښتنه کوو چې دغه پریکړه د بیرته واخیستل شي دا بخانه نړیوال سازمان هم در پریکړه تخبرګون خوللای او زکرې یو بشري حق بللای تغاه سازمان لا ټولو نړیوالو غوښتي چې د دې اساسي حق وخت نه دی وشي او لا اسلامي اماراتي غوښتي چې د پریکړه لاس پسارشي طالبان لا هم د افغان خذو لا بنسټیزو حقوقو څخه انکار کوي چې دا ذلت پوهنتونونو ته د خذو پرورتک بندیز لګولې دي د زګړو حق یو بنسټیز بشري حق دی چې طالبان د افغانستان د حقيقي چارواکو پټوګه د هغه د ساتلو دندلري مو ټول پګړه هغه ارزله اصلي کړی او له طالبانو و وغوړی تا چې خزو وینجون ته د تعلیم د لاسرسي پګړدون د دوی بشپړ حقونه ورکړي د خزو لپاره د په هنتونونو د تړلو ورستې پریکړه باید ژر تر ژره بیرته واخیستل شي د افغانان لپاره د برېټانیا شارجې پیر او دغه هوا د لمړي وزیر په دغه پریکړه سخت خوشحالي کوله د برېټانیا لمړي وزیر ویلي چې د وپلار په توګه په داسې نړۍ کې چې ژوند کول او تصور هم نشي کولای چیلونه یل ازدا کړو معنی شوي وی, وی. دنړو دپلار په توګه د دا داسې نړي تصور نشم کولای چې په هغه کې دوی د 12 کرونو څخه منشي وي د افغانان څخه د ډیر څه حق لري په هنتونو ته د 2100 څخه انکار یو جدي ګام دی نړي د هرڅ ویني او موبد طالبانو په اړه د 2 کرونو پر اساس کا ځوت وکړو اورپایټولین هم په دې تړاو یو اعلان خبره کړي کده... دا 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 او لاسر پراس حکومت یې غوښتي چې پرخاتو دی له محدودیتونو لاس واخلې ته د غټولنې د بهرنۍ پالیسي مشر بیا د افریقا غندلې او د یو ډول جنسيتی ځورونه بللیده اروپای ټولنه د افغان خزو لپاره د لوړو ځکلو د زندولو په اړه د طالبانو پریکړه پکلاکو ټکو غندې د پنړې کې بيسار اقدام دي چې د افغانانو حقونه او هیلي تر <تصفح> پوхлоاندې کبي او په ټولنه کې خزی لا وندې خستلو څخه محروم وي جن ستی زورونه د انسانيت پر وړاندې ستر جرم دی ورته محل د امریکا بهرنیو څوار وزارت او غیره اعلامی خبره کړي چې پکې ګانول ویډیزو اورپایي هواډونو د افریقا غندلې او د اسلامي امارات د کار یې ظالمانه او بیرحمانه بللایدي اعلامیا کړه غړي چې تر دې دمه طالبانو پرخځو د محدودیتونو لګول لپاره شپارس فرمانونه ورکړي او لټولنې د غوي وستلې اصلي تاګلاره ده د استرالیا کان کندا فرانسې جرمني اٹالیا جاپان هالن ناروې هسپانې سويس انګلستان او د امریکا د بهرنیو چارو وزیرانو او د اروپای ټولنې لورکوړو اساسودیت طالبانو ورسته پریکړه چی پر, پر خوځوی بندیز لګولې پکلکوټو کو غندله له په هنتونو او منځنۍ خنځوی څخه د انجنونو منکولو لړۍ تدوام ورکول او په افغانستان کې د خوځو انجنونو پورته د نورو سخت محدودیتونو لګول د دوی بشري حقوقونه او بنسټي زازادۍ اخلي د افغان انجنونو خوځو پر وړاندې د طالبانو ظالمانه اقدام به رحمانه او سيستماتیک دی په تیر شپارس مېشتو کې Taliban لکه تر لکه شپارس فرمانونه صادر کړي چې د نور مسایلو ترڅنګ د خزو د پرمختګ مخنیولې ده او د Taliban داتګ لاري ده افغانستان د خلکو د بشري حقوقو او بنسټیزو ازاديو پاړه د دوی بي غوري روانه کوي شاوخواش باراس میاستیکهګنړېواله اسلامي امارات د کزو پر وړاندې د محدودیتونو د دا لری کول او د غوي د حقونو د ور کړې وخت نه کوي سر پراس حکومت بیا د غوي وختنې د رسميت پیژندلو په اړه بهاني بولی او واچ د تیر په پرتنا د کزو حقونه خوندې دي دا چې د اسلامي امارات پر خپل دریځ ټینګار او د نړیوالو غندنې په ترکمه دا وان وکړي وخت اوراتون کې باید جواب ورکړي